السلام عليكم. امید لرم چې تاسو ټول به خیریت سره روزه را لاله. نن ډېر روزه ده، نو موږ چې څنګه تاسو ته ویلو چې روزه کې به انشاءالله روزانه ویډیوګانې راځي. کوشش پکو چې روزانه ویډیوګانې جوړو. او تاسو موږ سره اوسئ، ډېر ښکلی موسم دی. تاسو لیدلی شئ وریځ ده، باران ماران هم شوی دی. نو راځئ ګورو چې څه پخېږي. سیزونه راغښې شوي دي. او کسٹر دی، دا دو فلیور والے دی، یو سٹرابری دی، یو مینگو دی. راجے گورو سنگے پکھو جی. مزا پکے کسٹر ڈم اور وہ پکو مینگو فلیور کسٹر دی اور مرکوری تو کوس پر پچی نمبر دی. اسٹرابری پتہ نہیں کس پہ جوڑی گی، کافی کیا ٹرائی کری ہے ہم تو ہوا ہے ایکسپیریمنٹ تو پکول روزے بدا سکتے ایکسپیریمنٹ تو ضرور بچے سے جوڑے گی نہیں ہوتا ہوں گا رنگ یا بندہ سیدھے جو کس کا تھا مینگو کا ہے ہوگا ضرور کسی سے جوڑے گی جی ہوگا بچے کے بن تیار کیوں اس میں اور بیٹھی کیکونه کیښودی شو، پسې د پیرادي کسټرډ اوور ګټ. ورو لپې مونږ ټایم نږدې دی شا بازار کا چې مونږ لیدو. شانتی کے ولاگ ہوں گے، روزانہ کا ولاگ بھی چھوڑو، ویڈیو گانے بھی چھوڑو ان شاء اللہ پر ہو جکے داؤ نہ ننی ان شاء اللہ دا. اس بس جمعہ توضو ختم ٹائم دے بیا ملاوی ان شاء اللہ شبا بل ولاگ کے. امید لو تاس میں انجوائے کری. چا چینل نہیں سبسکرائب کرے چینل سبسکرائب کے، ویڈیو گانے ٹولو گور ان شاء اللہ ملاوی گوبا سبا تو آگانو کی میاد ساتھ. والسلام.